بات کیا تھی کہ جو نقیصر و کسرا سے دبے چند و لوگ جو انٹوں کو چھرانے والے جنہیں کافور بھی ہوتا تھا نمک کا دھوکا بن گئی قوم کی تقدیر بنانے والے درو شریف پہ من سراؤنا قابل قدر علماء کرام او زما محترم مسلمانانو رونو قرآن پاک دا اللہ رب العزت آغا عظیم کتاب دے چھ سور لسو کال اوشو ہر آیات محفوظ دے ہر جملے محفوظ دا ہر کلمے محفوظ دا او دا کلمے ار یو حرکت محفوظ دے سور لسو کال مخی چھ ست عزت ویلے دے ترنن عزت دے او تر دا قیمت پوری بے عزتی چھ ستے ذلت ویلے ترنن ذلت تے او تر دا قیمت و ذلتی چھ ستے خیر ویلے دے ترنن خیر دے او تر دا قیمت و خیری او چھ ستے شر ویلے دے ترنن شر دے او تر دا قیمت پوری بشری دغا دا اللہ عظیم کتاب دا دی ار جملہ انسان عزت ترہ بلی بلندی ترہ بلی عروج ترہ بلی سکون و خن مزید ترابلی او ار جملے انسان دا ذلتنا دا رسوائینا دا پستینا دا دردونو پریشانونا او غمونو تکلیفونونا لرکی دا دی وجن سید عطا اللہ شاہ بخاری رحم اللہ بفرمائل مسلمانا تا سرد اللہ کتاب دے تا پریشانی مسلمانا تا سرد اللہ کتاب دے تا غم زدائی مسلمانا تا سرد اللہ کتاب دے ترسو زلیلے مسلمانا تا سرد اللہ کتاب دے تپ غمونو کی یعنی دا سکی دے نشی چو انسان دے دا اللہ کتاب سینی تا اول گئی او اغد داغی باوجود کمزور شی زلیل دی شی رسوا دی شی او شکست خورد دی شی تا سو دے اسلام تاریخ او گو رئی یو دور و یو زمانہ دا سوا چو منگ سر وسائل دا نش برابرو داغی باوجود دا دنیا تمام طاقتور ملکونا او دا دنیا تمام طاقتور قوتونا زمان پخپوکی لکه دا خورو پشانتی ثابت شویو او چه کم خوابتلو دا ازمتونو دا فتوحاتو جنڈی بم لگاولی یو دور دا سرالی چه دا پنزوستو نزیاد زمان ملکونا دی یو سلوی فوجی اتحادونا دی تمام مادنیات او دا وسائلو ندک قومی او دا افرادو پا اتبار سرا دا دنیا دا طولو نلوی قومی لیکن دا تاریخ دا طولو نزلیل دور او زلیل زندگی تیرو وجہ و سبب سدے وہ معزست زمانے میں مسلمان ہو کر ہم زلیل خار ہو گئی تاریخ قرآن ہو کر زمان محترم و مسلمانان رونو دا اسلام پا کل ہم تاریخ کی مسلمانانو چی چرتا فتوحات حاصل کری دی ظاہری اسباب و صرف ندی حاصل کری دا ایمان پا زور او دا ایمان پا طاقت سر حاصل کری دی دموتا چنگ کی گی صحابہ کرام صرف و صرف درے ذرا کسان دی مد مقابل فوج دولا کا کسان دی بل منس کدا صحابہ کین استل او مشورے اکڑا چڑیر لی تفاوت تے چرتا درے ذرا کسان چرتا دولا کا کسان سکول پکار دی دبازو ملگرو رائی دار آلا چی منگ با مدینی منوری تا خبر اولی گو او لک تعداد با نور رو گوڑو عبداللہ ابن رواحا رضی اللہ وانہو ادری دا اور یوں مختصر تقریریوں کو بے فرمائل اے زمان ملگرو دا پیغمبر علیہ السلام سر رزب جہادونو کی شریک شویم منگ بخپل قلات او دا دشمن کسرت تنکتل منگ بدخپل ازلونو جائزے غیزتے چی دا اللہ بزاد یقین پکی مضبوط تیو که کمزورے منگ بدخپلو اعمالو جائزے غیزتے کس دا سو پزلونو کی دا اللہ بزاد یقین و اعتماد مضبوطی او ایمانون فوج دے چار سمر سیواشی دے منگ تا شکست نشیرا کولے اما غزیو شلو تاریخ دا نظارا اکللا چے درے ذرا کسان روچت شلو او دولا کا فوج لے شکست ورکو رومیانو سد مسلمانانو جنگ اوشو رومیانو شکست اخوڑو او مسلمانان فتح یاب شلو نو باچاخ پل سپا سالار رو وختو وی دا راغلی عرب مسلمانان تعداد ددوی سیوا دے کتا دا زمان سیوا دے جیوی تعداد زمان
زمون سوا دے پوری دالونا غشی و نیزے دا بی زمون سا سوا دی او کد دراغلی عرب و مسلمانانو سر سوا دی جیوی منگ سا سوا دی سرلی اسون و خان او خچر دا زمون سر سوا دی او کد دوی سر سوا دی جیوی زمون سا سوا دی باچاوی نبو اگم تعدادم زمون سوا اصلی هم زمون سر دیرا سرلیم زمون سر دیری بیا منگ دا شکست وری و خوڑو سپسالار وی جی که سر سلامتی حقیقت با ذکر کم وی وایا ویستا دا فوجیان دا شپی پردی لون گڑی او دا ورزی دا شراب پا نشکی او دا غراغلی عرب مسلمانان دا شپی اللہ تا ولاری احو زاری کئی جڑاگانی کئی او دا ورزی دا مسلمانان دا خپل رب دا پار رو جی نیسی باچاویل چه دا طول دنیا جمشی دا دی عرب مسلمانانو مقابل نشی کولی کل چه دا مسلمانانو زندگی داوا چه دا دوی شپی با اللہ تا پا احو زاری که تیری دلی او دا دوی ورزی دا اسونو پشاگانو با تیری دی دا مسلمانان پر میدان کی کامیابو کل چه دا مسلمانانو زندگی دارالا چه شپی پا غفلتونو که تیری گی او رزی پا اسویلو که او پا سستی که تیری گی مسلمانان پا ار میدان کی زلیل شو رسوا و ناکام شلو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا فلسطین دا فتح دا پارا دا شام دا فتح دا پارا او دا مسجد اقصا دا چابیانو دا اصولولو دا پارا روان شو حالت دو اوخ یو او یو غلام اسلمو یو امیر المؤمنینو امیر المؤمنین بچی دا اوخ پشا که ناستا خادم و غلام آغا با پڑه نیولیو او خادم و غلام بچی ستڑه شو دا قیسر و کسرا فاتح برا کشو او دا آغا اوخ پڑه بے اونیو او خادم بے دا اوخ دا پاسا که ناو دا فلسطین پا حدودو کی داخل شلو حالت داده چه دا غلام دا اوخ پا ملامانی دا ناست نمبر ده او دا امیر المؤمنین دا پیدل کلو نمبر ده پیزارش که دلی ده پا کپلو کی اولس پی ودون لگی دلی دی ابو باید ابن جراح رضی اللہ عنہو امینو حاضح الامہ دا دی احمد یو لی بہادر و امانتدار انسان لی فاتح انسان اگر آمخ کی شو او امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہو تا فرمائی جی نن شام پا اسلام کی داخلی گی نن نمسجد اقصا چابیانی تا اس تا حوالہ کی گی لیکن حالت دا دے چستا سو پیزارش کے دلے دے ستا سو پا بدن چی کمی کپڑی دی باقی کی اول لس پی وندون لگی دلی دی نن بم لگی خی کپڑی اچولی وی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہو آغا عظیم جملہ استعمال کلا چتر دا قیمت پوری دا مسلمانانو دا عروج و دا زوال فلسفہ باقی کی پرتا دا عمر سے بو فرمائل نحن قوم عزنا اللہ بالاسلام فلو ابتائین العزت بدون الاسلام ازلنا اللہ منگل چا اللہ عزت را کرے پا اسلام را کرے کدے اسلام نما سوا پا نور و ترزنو کی منگ عزتون تالاج کلا منگ بزلیل و رسوا شو سر لسو وکال تاریخ پا دے گوا دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دے اسلام نما سوا پا نور و ترزنو کی عزتون نو تالاج کرے ننم دے عزت دے سوریا سطوری سردے ننم دے عزت استعارہ جوڑ شوے خومنگ دے سور لسمی صدی مسلمانانو دے اسلام نما سوا پا نور و تحزیبونو کی عزت تالاج کو دنیا کم دے ذلت او دے رسوائی پلار روانی او خدا نخواستا باخرت کم دے ذلت او دے رسوائی پلار و مانی تلون کی بے زمان محترم و مسلمانانو رونو دام دنیا او قتل و تاریخ قلیدل شمیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہو دستور تا دے صحابو ڈل و جماعت دے جہاد دے پارا اولے گو جماعت کے ناز دے او انتظار بے کو چی دے مسلمانانو سر سو شلو بدے کی او نوجوان لالے او خبل سورنی چی و دے جماعت بخوا کی او تڑلا امیر المومنین تے تپوس کے دے کم زین رالے جیوی داغ لشکر و جماعت در آغلے وی سو شو وی سترگی دے امیر المومنین دے یخی مسلمانانو تا فتح ملاو شلا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اللہ شکر ادا کو لکسات پس تے تپوس کئی یو رارا جنگ سوخ شروع شویو اوی جی جنگ سہر شروع شویو وی فتح کل ملاو شوا وی مازیگر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پجڑا شو ورطوی امیر المومنین جنگ خو منگ ہوگا ٹوکانا عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی زمان اقل لا خبر نمانی چی باطل دی دا حق پا مقابلہ کی دا سہر نتر دا مازیگر پوری ادری گی ہم معلومی گی دا چستا سو پا حقانیت کی کمزوری را غلی دا نن اگو رئی زمان محترم و مسلمانان رونو دا فلسطین پزبک ماندی یهود باوجود دا دی چی پا
په باطل باندې دي مسلمانانو په مقابله کې د او اویا کالو نو ولال دي کنن امیرالمومنین را پاسي زمنګ په دي حقانيت کې باغوي ته سمره شک او سمره تردد ورته ملاوي شي يا زم ما محترم مسلمانانو ورونو د اسلام د تاریخ ډیر وی جرنل ډیر وی سپاسالار غټ مجاهد او د اسلام یو ډیر وی غیرتمن او زبردست باچا سلطان صلاح الدین ایوبی د شپې په خپل لشکره او فوج باندې ګرځیدو یو ځکه نوجوانان ناز دي د قران تلاوت وکاو سلطان صلاح الدین ایوبی فرمایل من ها هنا یات الفتا سواچ د اسلام جنډه اوچتیږي د دوی د برکت اوچتیږي یو ځکه مسلمانان نوجوانان ناز دي خنداګانو غفلتونه کوي سلطان صلاح الدین ایوبی رحم الله فرمایل من ها هنا تات الهزیمه سواچ د اسلام جنډخ کته کیږي نو د دې خلکو د وجه نه بخ کته کیږي نن ټول دنیا ته فوس کوي یره جی حماس به وګټیو کنه فلسطینی مسلمان رب فاتح شو کنه دا زمنګ استاد سود اعمال سره تعلق ساتي چې خپې د انسان او خوېږي نو سر ما شو زخمی شي کده عالم اسلام خپې او خوې دلی نو سر به د فلسطینی مسلمان هغه ماتيږي او کده عالم اسلام خپې ثابت قدم پاتې وي د فلسطینی بچی سر دا به الله بچ او محفوظ ساتي موږ او تاسو د خپل زندګۍ دغه مواجهه واخلو چې آیا زمنګ اعمال د سیدی چې الله زمنګ په حق کې د نصرت فرشته نازل کی آیا زمنګ اعمال د سیدی چې الله رب العزت خپل قدرتونه زمنګ د پاره اوخی موږ د ټولي دنیا پر مقام او په ارز کې الله ناراض او خفه کړي دي زکه د دردونو د تکلیفونو خبرونه موږ ترازی او قتیبه ابن مسلم رحم الله د مسلمانانو ډیر لوی سپاسالار او جرنیل له تشبیه په لشکر ګرځیدو او محمد ابن واسع چرته دي محمد ابن واسع یو ډیر لوی د مسلمانانو د ظاهری او د باطنی علوم او امام دي هغه یو ځکه ولاړو ګته اوچته کړي وا او د الله د عظمت ترانی ویلې زما محترم مسلمانانو ورونو دا حقیقت ته ودي کې شک او تردد نشته دي چې مسلمانان د دوی پزلونو کې د الله عظمت داخل شي د باطل عظمت به د دوی پزلونو کې نه داخليږي مسلمان د دوی پزلونو کې چې د الله د دین او د حدودو رعب او دبدبه داخل شي د باطل رعب او دبدبه د دوی زړونو ته بن راځي مسلمان چې خپل نفس د خپل خپو د لاندې کیږي د دنیا متکبر او غرور والا خلق او فرعونان او د دوی په خپو کې پراته او مسلمان چې یو الله ته سر کته کی دغه دا سر به الله باطل ته نخ کته کی او کله چې مسلمان خپل رکه د الله عظمت نه داخلي د باطل د زړونو نه د دوی عظمت وزي کله چې مسلمان یو رب ته سر نخ کته کی نو الله د دوی د سرونه ذلیل او رسوا قومونه ته کته کی کله چې مسلمان بل نفس خپل سر باندې سوار کی د ټولي دنیا ظالمان د مسلمانانو په سرونو باندې سواریږي او کله چې مسلمانان د خپل زړونو نه د شریعت رعب او دبدبه وکاږي نو الله د باطل د زړونو نه د دوی رعب او دبدبه وکاږي او دا یاد ساتي محترم مسلمانانو ورونو باطل زمنګ د دنیا د طاقت او قوت نه نېریږي باطل چې د مسلمان نقل ایریدلې د صدیقي صداقت نه ایریدلې د فاروقي عدالت نه ایریدلې د عثماني سخاوت نه ایریدلې د هیدری شجاعت نه ایریدلې لیکن د مسلمانانو د خپل اسلاف سره د تاریخ کړي ماتي شوی دي د صحابه او د غد د غیرتونو نه د صحابه د جهادونو نه او د صحابه د جذبو د ولولو نه موږ نه خبري موږ د اسلام د تاریخ د عظمتونو نه نه خبري زما محترم مسلمانانو ورونو محمد ابن واسع ګوت اوچته کړي او د الله د عظمت ترانه وای نو قتیبه ابن مسلم رحم الله فرمایل چې د الله په ذات مې قسم دا ګوتا چې د الله د عظمت د پاره اوچته شوی د یو لاک فوجانو او د یو لاک هندستاني فولادي تورونه زما د پاره ډیره زیاته قیمتي او ډیره زیاته افضل ده د زما محترم مسلمانانو ورونو یو ځل سلطان صلاح الدین ایوبی په میدان د جنگ کې وکتل چې نوجوان د مرغانو سره لوبې کوي سلطان صلاح الدین ایوبی دغه نه جهادي وسله او جهادي کپڑے لری کړلې ویته د اسلام جنډه اوچتولې نشي د کم قوم چې دا غوي د دلچسپي میدان مرغان جوړ شوی کلو کو جوړ شوی هغه د اسلام د کیشتای د ډوبېدو د بچکېدو فکرونه په خپل ژوندۍ کې نراولي دا خبره به تاریخ کولی کی او ډېر در سره به ولي کی او ډېر تکلیف سره به ولي کی چې د ټولي دنیا يهوديان د ټولي دنیا عیسایان
عیسایان د ټولی دنیا هندوان را جمع شو د دې مقصد لپاره چې د مسلمانانو نه د غوی د مسجد اقصا مقدس بک واخلي د مسلمانانو ملکونو په خپل مینس کې کرکټ کولې چې میچ به اوګټو د خوشالۍ علاګانی به وکاګلې او چې میچ به بیلو د غم اظهار به کو تاریخ بدا خبره مولي کی بیر درد او تکلیف سره به ولي کی چې اویش عرب ممالکو ټولی دنیا له تیل ورکول او د فلسطین بچی داغه په خولې کې د اوبو قطره او ساس کې قطره نشو کولې تاریخ بدا خبره مولي کی بیر درد او تکلیف سره به ولي کی چې د غضب اس په کمانډې د مسلمانانو بچو د وجودونو د ټکلو راټولول سوک نو جنازه کوون کې پاغي باندې سوک نو قبرونه کنستن کې راغلي سوک نو لیکن د پښتنو په ځمکه کې د ودونو د خادو رزوي او پمیاشت پمیاشت د دوی د کورونو نه ډمټوب نه ختمېده تاریخ بدا خبره مولي کی غیر درد او تکلیف سره به ولي کی چې يهوديان باوجود د دې چې د اغوي تورات تحریف شوداو لیکن پاغي باندې یقین ساته مسلمانان د دې باوجود چې د دوی قران محفوظ لیکن پدې باندې یقین ختم شو تاریخ بدا خبره مولي کی درد او تکلیف سره به ولي کی چې د يهودي بچې اوب د پیزو کالو شو د اسلام نفرت بداغي په ذهن کې اچولې کېدا غیب جنگي مشکونه د مسلمانانو خلاف د کول او کم بمونه بچې په فلسطینیانو راوریدل باغی باندې بداغي نه دستخط اغستل کېدی لیکن د مسلمان بچې اوب چې د پیزو کالو شو د يهودو ګمونه به کول د عیسایانو تهذیب به اپناو د اندوانو ډرامي او داغي غاني به اوریدل او تاریخ بدا خبره مولي کی بیر درد او تکلیف سره به اولی کی چې د ټولي دنیا نه يهودي تنظیمونو يهوديان دروچت کړه او د فلسطین پسبکه باندې آباد کړه او د غوی د تحفظ قسم یو خړه نو مسلمانانو د ټولي دنیا نه د صحابو بچو ته پودر رسول هغه ته ایسو رسول دا غوی نه د جهاد جذبه ختم کړه هغه نه محمدي روح ختم کو او د ایمان ولولې د غوی د زندګۍ نه ختم کړه تاریخ بدا خبره بولی کی ډیر درد او تکلیف سره به ولي کی چې د باطل اجازهونو نه په مظلوم مسلمانانو باندې بمونه راوړېدل نو مسلمانانو په خپل نام نهاد لیډرانو باندې ګلونه شیندل زمو محترم مسلمانانو ورونو نظام په الټی کیږي چې موږ په صحیح حقيقي مانو کې توبه وکاګو فضیل ابن عاز رحم الله عابد هذه الامه د دې امت د ټولو د لوی عبادت گزار انسان په میدان د جهاد کې به اودریدو عملګرو ته به خطاب کو توبه وکاګي توبه تاسو نه هغه بلاګانی لړکې چې توري نشي لړکولې دالونه نشي لړکولې اصلي نشي لړکولې نن مسلمان ذلیل او رسوا بلی دی د خپل رب د در نه دا تختیدلې دی او د خپل رب د در نه ما سیوا دته نه امن ملاوي دی شي نه سکون ملاوي دی شي نه فنا ملاوي دی شي او نه تحفظ ملاوي دی شي تاتاریانو مسلمانان په ظلم سره قتل کړ په بغداد قبضه وکړل لوی تاریخ دی علامه ابن یاسین رحم الله ته چاول د دې تاتاریانو ظلمونه ولیکا هغه ول د زړه ویني مې دومره نشته دی دا تاریخ مرتب کم په بغداد کې د هلاکوهان لور ګرځي او یو بابا لګیا دی تقریر کوي واکه اور سره اوس مسلمانان ولاړ دي هلاکوهان لور خپل ترجمان نه تپوس کې دا بابا څوک دی او سوي پیدا مسلمان دی پیدا دو داوی کوي چې د دې کل هم کائنات نظام یو ذات چلی چې الله ورته ویلې کیږي دغه داوا دا کوي چې مسلمانان الله ته ډېر خوښ دي یو ما ور نږدې کا زه ته تپوس او پوښتنه کوم چې ور نږدې شو بابا تر اشتیا دا خبره کې چې د دې کائنات نظام چلون کې ذات د الله دی او تر اشتیا دا خبره کې چې دا مسلمانان الله ته ډېر خوښ او نږدې دي بابا ویل او بیا ساسو د دې سرونو نه موږ مینارونه ولی جوړ کړی ساسو د دې وجودونو تنو نه موږ دیوالونه ولی جوړ کړی په میدان کې تاسو شکست خوردا ولی تاسو بیا زموږ په جیلونو کې ولی تاسو زموږ غلامان ولی بابا ورته وای بچیا تا د ګړو د چیلو رمل دلی وی او لیدلې می وی سپې دې په کې لیدلې وی او وی دا سپې ولی په دې کې وی دا د پاره د دې چې د مالک نه ګړو چیلې او تختی دا سپې ور پسې کې وی ترسو ور پسې وی ترسو چې دا ګړو چیلې مالک ته واپس شي نه بچیا وی من د خپل مالک د در نه تختی دلی د دنیا سپی زمون په سرونو مسلط کړی دي او تر هغه وخت پورې به د دنیا د سپی په موږ باندې مسلطي چې ترسو پورې موږ خپل پل در رب در ته واپس شي نه ایسا ختم زمام محترم مسلمانانو ورونو د
مسلمانانو عزت داده چې د خپل رب په درماني دوی خپل سرونه کده کی. نن تاسو ګورئ د تهذیب په میدان کې د عقیده او د نظریه په میدان کې مسلمانانو جنگ بیل لري. علامه ابن رشد رحم الله یو ډیر لوی مذهبي فلسفي تیر شوی. یو ځل یو صحیح سره مناظره وا مناظره بدی عنوان باندې وا چې د عیسایانو تهذیب ډیر مستحکم دی او که د مسلمانانو تهذیب ډیر زیات مستحکم دی. عیسائی خپل دلایل پیش کړه او علامه ابن رشد رحم الله خپل دلایل پیش کړه. اخیره کې ورته علامه ابن رشد رحم الله وای بے زب صرف او صرف یو خبر اتا تا وکم تا ذهن په خلال شي یمن کې ډب نه پیدا کیږي او چې من کې کله چرته ډم پیدا شي وغه مړ شي داغه باجی داغه ټوکړی داغه ستار داغه رباب داغه ډول ازمنګ په دې قرطبه کې خرسيږي نه د خرس د پار استاسو هسپانیا د درزی او تاسو کې پوی او تعلیم اوفته سړی پیدا کیږي نه او تاسو کې چې چرته پوی او تعلیم اوفته سړی پیدا شي او وغه مړ شي او داغه کتابونه نیلام کیږي او استاسو په هسپانیا کې نه خرسيږي وې د خرس د پار هغه زمون قرطبه ته راځي او تاسو وای چې زمون په کوسو کې تاسو کتابونه خرسيږي او تاسو په کوسو کې زمون د ډمټوب آلات خرسيږي. تاسو ډیر زیات تهذیب یافته استه کوم ډیر زیات تهذیب یافته ای صحیح اومنلا وې تاسو ډیر تهذیب یافته ای او موږ بیکار ای. علامه ابن رشد رحم الله په کوم بنیاد باندې چې مناظره غټلې و زم ما محترم مسلمانانو ورونو په هغه بنیاد په عملی میدان کې موږ نن مناظره بیل لیدا مسلمانانو کې چې ښه ډاکټر پیدا شي یورپ ته منډه وای چې ښه انجینیر پیدا شي یورپ ته منډه وای چې ښه سینسدان پیدا شي یورپ کې قدر کیږي او چې کم د مسلمانانو تحقیقي کارونه وشي په دې ځمکه نه چاپ کیږي او نه څوک لولي باغز بکو چاپ کیږي او باغز بکو باندې لستلې کیږي او الته چې د ټمټوب څومره اعلی جوړیږي د مسلمانانو په محلو په کوسو کې نیلام کیږي. موږ له چخپلو اکابرو اسلافو کم نظام را کړو کم غیرت را لرا کړو کم چمن او کم باغ را لرا کړو موږ د خپلو غفلتونو د وجنه هغه ټول دولتونه او د اکابرو د اسلافو او کفنونو نیلام کړی دي. موږ اوس په دې دور او په دې زمانہ کې هغه لاشونه پراتی چې په کوم لاشونو باندې کفن هم دشته دي ځکه د ټولې دنیا د زاغان راځي او زمنګ د جسمونو د وجودونو نه د غوخو ټکړی اوچتای او موږ आवाज قطری نشو کولای په موږ باندې څوک د نوحې د پاره او د جړه د پاره موجود نشته دي. انلس چې کله د مسلمانانو د لاس نه لاړې نو کوم چې د مسلمان غافل بچاو هغه چې بار رو تو کړه راوړه او د سه انلس ته او کتل او د یو غر په سر کې ناز پچو پچو په جړه شو مور د مټ نه ونیو بچیا وکم ازمکه چې په غیرت نشي ګټلې په پاغي باندې لکه د خزو جړه ته ضرورت نشتا دادا کابرو د اسلاف او امانت او تاسره تا په جوه مردی سره په میدان اون غټلا اوس په جړاګانو کار نه کیږي. منګم دغه سي جوړ شوی چې کم سي زونه من په زور او په طاقت او په ایمانی جذبو سره بیل لیدي نو پاغي باندې په جړاګانو کې زمون هغه تاثیر پاتې شوی نه دی. الله پاک دې موږ ټول ناراضي شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.